داسه غکیږي چې دا یو مریاست وژني بلکې مایوسی نور زیاته په خلک ځل نه وژني. دا غا یو امید، دا تما، دا دوی ته په عملي شکل شک خودل چې اوس زه یم ستا دپاره ولاړ یم، زه تا یوازې نه پرېږدم، په ځان هم چې څه غمونه راباندې تېر دي او په کام مې هم چې څه غمونه تېر دي، د دغو دواړو نمایندګي دا جلسه ولسونه راځي د طاهر داوړ تپوس کوي چې څنګه په سره ورځ باندې دغه په هفتو هفتو ورکتی او ریاست پوښتنه نه کوي، بیا یې لاس راځي خو تر اوسه پورې یو لالی پپ چې زه به غه جوړه کړم تحقیقات کمیټي نه شوه جوړه. دغه به د روانور تپوس کوي چې زمونږ قاتل په سره ورځ ګرځي. دا به تپوس کوي چې د سوات نه واخله تر چمنه پورې نه ملا پاتې شو، نه ډاکټر پاتې شو، نه انجینیر پاتې شو، نه وکیل پاتې شو، نه دکاندار پاتې شو، نه مالدار، نه غریب، هیڅوک نه شول پاتې. دا ټول په یوه غسره کې وژل کېدل. دا نسل کوشي وشوه او روانه ده د دغې پرخلاف اواز پورته کولو دپاره، د خپل کام او د وطن اواز پورته کولو دپاره ولسونه راځي. دغې جلسه کښې دننه تپوس کېږي چې څنګه په باجوړ کې دننه میاګل دی، مفتی سلطان دی او داسې نور مشران وژل کېږي او ریاست پرې خاموش دی. هغه باجوړ چې د دهشتګردۍ د صفایي په نام باندې لوټې لوټې ښار بازار واچېده، دا به پوښتنه کوي چې خاطر شنواري ولې خلک وژني په جبر باندې، په دیر کې شاخصل ولې خلک وژني. دا به تپوس کوي چې د صوابۍ د انوارالحق څه وشول، اکس چېرل. دا به تپوس کوي دلته سرتاج په پېښور کې په نیمه بازار په سره ورځ وژل کېږي، یا څوک پې کیسه نه کوي. دا به د هارون بلور کیسه کوي. دا به د کورمې د نصر حسین خبره کوي چې په جیل کې خو دی هم مړ شوی و لکه صلاح الدین چې مړ و، ولې انصاف نه ورکوي. دا به داسې د بنو ښار، دا به د لکې مروت د هغه یو نیم سل ځوانانو، سپین ږیریو او ماشومانو د مرګ هم اواز اوچتوي چې په یوه ورځ باندې په ولی بل شکل. دا د کویټه وکیلان دي، که د ای پی ایس ماشومان دي، که د چمن مولی حنیف ته دي. دا به د دغې لپاره اواز پورته کوي او دا به د ارماندوني، هغه ارماندوني چې د دغې کام او وطن د بقا او تحفظ دپاره یې شپه ورځ یوه کړې وه. هغه مثال ژوند، هغه دوی خاورې کوي، د دغې به تپوس تحریک کوي. دا به د واڼه د ښو اهداف تپوس کوي چې څنګه خوري هغه خلک درانه پښتانه په واڼه کښې ته وژنې، زخمیان کوي او غلی پرې ناس یې خوري. ته تم خړکمر پښتانه کېدی شي ډېر څه ځینې هېر شي، خو په حافظې کښې د یو داسې نقش په شان پروت وي لکه په تیږې باندې چې کرښې وکړې. داسې واقعیا ده د خړکمر. دا به د خړکمر تپوس کوي، پوښتنه به کوي. دا هره ورځ چې په پولیو کښې د دهشتګردۍ په نامه باندې خلک وژل کېږي، تا خو دلته په عربونو ډالر راوړي و خوړل دی چې زه خو دهشتګردۍ لر کوم، څنګه په پولیو کښې دلته خلک وژل کېږي. دلته به پښتانه تپوس کوي چې قبضه شوې ده زما په خاوره باندې. تاسو لاړ شئ د سوات خوځاخله ګرلز کالج، هغه خپلې جناکۍ خپل سبق ته نشي راتللی. تاسو وګورئ د سوات چوڼیانې چې چا جوړې کړلې، هغه ځمکې څنګه تللې دي. تپوس مو کړی دی، غریب خلک ځمکې ځینې لاړلې. نن د ډي ایچ ای په نامه باندې په پېښور کښې په نورو علاقو کښې 1500 روپۍ کارنال په زور ځینې اخلي. آیا دا پښتانه نه دي؟ نه ورسره درېږي کام. داسې ته راځه، د خیبر لارې یې نیولې دي. نن هغه خیبر پاس چې افریدي او شینوارو خپل روزګار پرې ساتلی و، هغه لاړو، هغه این ایل سي یوړ. هغه د کراچۍ آیل ټنکرې چې کومې وې شپږ شپږ نیم زره لاړې ورکې شوې، کیسه ختمه شوه. دلته د ورځانه د پښتنو په کاروبار او په ژوندون باندې قبضې کېږي. داسې چې ته راځې در ادمخیل ته راشه، دا در ادمخیل په کویله باندې څوک بتې اخلي، دا مومندو په نفرایټ باندې څوک بتې اخلي، د تیرا غرونو کښې دننه لرګي څوک وهي، کرومایټ یې څوک وړي، د کورم ایجنسي او د ورکزو په وسایلو چا قبضه کړې ده، د کرک دیز چرته روان دی، په کرک کښې یونیورسټي ده، خوشحال خان یونیورسټي. چېرې مو څوک لیدلي دي چې فایل یې اخېستی چې زه د خلاف اخلم؟ نه مې دي لیدلي، ځکه چې یونیورسټي فلاپ ده. وجه یې څه وشایي ریاست؟ وایي فنډ نشته دی. هغه کرک چې په یوه ورځ کښې دومره ګیس ورکوي چې پوره کال د 15 یونیورسټي پیسې پرې جوړېږي، هغې کرک کښې یونیورسټي فلاپ ده چې فنډ نشته دی.
هلته او جوډیشیل کار چلوي روزګار چاته په مو یادی ګیس د کرک دی ریفاینری په پری په فیصل آباد کې جوړه ده داسې نور چې څومره وسایل دي ته دې خوا چې راځي بیا ته د نارت وزیرستان نه بسا نه بل شی ډایرکټ یار صاحب حضور نیولې دي وړي یې ماری پټرولیم کمپنی راوستې دي نن د بویا محمد خیل ځوانان په عربو په خاوره کښې ژاړي چې خدای نوکري راکړي خدای به ته وایي چې دغه سړي ته خو ما سره زر او کاپر ورکړي دي موږ کښې خپل اهلیت نشته دی موږ خپل غږ نه پورته کوو د ساوت وزیرستان د چلغوزۍ ځنګل یې د چا په کنټرول کښې دي د ساوت وزیرستان په یو ټرک باندې څومره ټیکسونه اخیستې چې څومره قبضې دي په عام په کورونو قبضې شوې دي په کاروبارونو قبضې شوې دي داسې چې زه هم په چمالنګ کښې په شارک کښې په هرنایي کښې په دوکي کښې د کویلي حساب کتاب نه عام خلکو ته څه فایده ده ټول یې په بتې باندې کښې دي د چمن د تورخم د غلام خان د انګور اډه او نور ګیټونو کښې دننه تاسو لږ پته وکړئ زه پښتنو سره څه روان دي د دوی په روزګارونو د دوی په لارې د دوی په کاروبارونو قبضې او چې د ده خوښه وي د چمن نه به اسلام آباد ته او د اسلام آباد نه به ملاکنډ ته بې کاغذه ګاډي ځي د کرنل پکښې خوښه وي چې نه وي پیران به پښتنو روزګار ور ختم کړ دا کوم درویغ دي چې موږ وایي هم د دغو قبضو خلاف به آواز پورته کوي داسې به ورک خلک چې څومره دي دا به وایي چې عدالت یې ورکړه که څوک ګناهګار وي عدالت یې سزا ورکړي که څوک بې ګناه وي عدالت یې راخلاص کړي دلته به دا پیغام ورکوي چې زما په خاوره باندې چې څومره هم تباهي ډسټرکشن شوی دی هغه که د اورکزو ایجنسي د کورونو دی هغه د وزیرستان کورونه دي هغه د میرانشاه بازار دی هغه د خار بازار دی هغه د باړا بازار دی هغه د پېښور پلازې دي چې وایې الزولې یا نور پرایویټ سکولونه کالجونه یا سرکاري دي دغه ته درې دېرش اربه ډالره دې راوړې وې څه دې وکړل په هغه باندې ځان ته دې یوړې بس استرالیا کښې جزیرې پې اخلې ته په دې نام باندې فنډونه دغه دنیا ورکړي دي چیرې وړي د عام خلکو د موږ د دوی نه څه ګټه نه غواړو هغه جنګ چې عمران خان وایي چې د تراګر یې موږ جوړ کړي دي چې جرنلان یې وایي چې کرنل امام یې وایي د دوی جوړ کړی جنګ چې دنه چې کومه موږ تباهي شوې ده هغه ازاله ده وکړي پښتون کام دومره بې تښتنه نه دی چې تپوس بیا نه کېږي د ده داسې ورسره دا ګرنټي به پښتون کام ته ورکوي چې دلته په دې خاوره باندې تېر کوم جنګ شوی دی په دا به ټروت اینډ ریکنسیلیشن کمیشن جوړېږي او ورسره به په راتلونکي کښې دلته هېڅ پراکسي جنګ نه کوي دا ګرنټي به ورکوي هم د دغو خبرو دپاره هم د دغو مطالباتو دپاره هم د خپل قام د اتفاق دپاره هم د خپل قام د خبرې د وطن د خبرې دپاره د دغې دپاره ټولو پارټو ته ټولو شعبو کښې کار کوونکي خلکو ته ټولو اولسونو ته که په کومه شعبه کوم سوچ کوم فکر لرې هم وژنه دې روانه ده دلته تفریق نه دی شوی چې کومې پارټۍ یې د کومې شعبې یې دا بدمني چې روانه وي کله هم چلو زه او تا د نن بچو کله هم زه او تا د دغې شکار کېږ نو د دغې لرې کولو د دغې خلاف غږ پورته کول کم څه کم زموږ هغه اخري امان به وي دومره امان دومره نه کړو دا خپله خاوره وکړو چې غږ ورته پورته کړو نور څه نه شو کولی دومره خو دا خپل ضمیر په دې باندې لږ مطمئن کړو چې کم څه کم که څه هم نه کوم یو آواز خو پورته کوم ورته یو د هغو خلکو سره خو ناسته کومه چې څوک آواز ورته پورته کوي یو د هغو خلکو په ناستې په جلسو کښې خو کېنمه دا جلسه دا په ما او په دغو ناستو کسانو نه درنېږي دا په اولسونو درنېږي دا زموږ په آوازونو کښې چې قوت دی یا طاقت وي دا د اولسونو د زور وي هم ستاسو جلسه د کام جلسه د وطن جلسه د یووالۍ جلسه د اتفاق جلسه ده ټولو ته بشپړه توګه باندې انوایټیشن دعوت دی بلکې موږ وایو تاسو یې خلکو ته ورکوئ خلک راوبلئ ملګري چې څومره دي محنت ته وکړي خامخا جلسه کوو ملګرو څه خبره وکړه چې هغه به وي دغه به وي د خپلې خاورې خبره څه ده سره سر پکې مخ کوو نور څه نشو کولی کم څه کم د ده د مسایلو د ده د در ژبې نیولی نو انشاءالله موږ او ماده ده ټول ملګري واده وکړي چې څوک یې اوري هغه د واده وکړي چې خپله هم راځو
او ورسره کمپین هم کوو نور ملګری سره لو ډیره مننه خدای ما پاتې.